توبة اخويا توبة، ده انا مين اللي زارشم؟ ادرنی تختی نو هغه په ما را کې خو دینه زه بیا خبر شوی نه یم چې زما په دې اړه مطمئنه کې چې زه صابون مین زمانه لو مین زمانه لاسونه مین زمر سه مین زم چې سپاش نو زما نه غلی شه کنه مله وو مین ما پری دو خپل کې یا سړی خدای دې بنده خسات یا پاکه خدا تا او صابون مین زو نه لو مین زو ول دار سه د غشان اوس کاج کو مله زمانه کلار شه کنه یاره نو نیول او تاسو شکی مړه زه شکی یم دے تو وہی اگتے بگتے اور داخل کو دماغ پہ خراب ہو رہے کوتا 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 دا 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 داخل کو دماغ خراب کی داخل کو اسی دماغ خراب شوی دی درچا خبر دی صحیح دا پتہ سو تو کان نی تو کی دے نے مخ کی دلتا سجاد لاس منزل او غین ٹائم پنا سوار باندې گوتی وی او پخلے کی گوتی وی بس دا دا چا خوا خونی پدی باندې بتو وس لاسین زی پوی دی دا باندې زی صحیح دا لچا مڑا خدای دے خوار مکا بده خلق لاسین زول بده سو تو کان تو کی نہ پاگے باندھے دانل کتا برا کو زبین زندر اوری تے وس راش گوتے اور اڑا کر وی گرزا پکوٹو لا سوا پکوناٹو